अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु ग्राम मिनवालो उज़ैम स्टाफ लतीफ खान यूसुफ़ज़ई नन ज़पद इख़्तार प्रोग्राम ज़मुन ग्राम मेलमा के नन ज़म कम शख्सियत मौजूद दे पाकिस्तान फलाही तहरीक सूबा खैबर पख्तूनख्वा प्रेसिडेंट इरफान मलिक से चे अवी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हम हिस्सा पाते शवी दी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दोबारा ډیر زیات هلی ځلې ډیرې قربانې د هغوی دي پاکستان تحریک انصاف کې ډیر زیات وخت تیر کړی دی پاکستان تحریک انصاف نه هغوی بیا لړل ولې لړل دا یو ډېره موضوع ده او پاکستان فلاحي تحریک کې هغوی شامل شو هغې دپاره هلې ځلې وکړې پاکستان فلاحي تحریک څه موقف دی پاکستان فلاحي تحریک بلدیاتو په هکله باندې څه پروګرام لري پاکستان فلاحي تحریک اپ کمنګ جنرل الیکشن دپاره څه پروګرام لري موږ سره اوسې ډیر سه هر څه گفتگو مو وی السلام علیکم عرفان ملک سے کوم سلام زه د ال کی وای ډیر شکر گزارم چې تمره قیمتي وخت دی مونږ لرا کو زه مونږ زیات را له استاد ډیر ډیر شکریا یو جهان مننه عرفان ملک سے پروگرام کې تاسو ته مونږ هر کلی وای عرفان ملک سے ټول نمخ کې هو چونکه تاسو سره د مونږ مخ کې هم نشیست شوې دي تاسو نه بده پښتنه کومه چې تاسو مې او تبي مهنت چې دی هغه پاکستان تحریک انصاف کې کړی دی او پاکستان تحریک انصاف کې هغوی ستاسو هغه مهنت هم شامل چې ستاسو په کې وینه هم تر شوې ده اوس هغه تحریک انصاف ته او موجوده تحریک انصاف ته څنګه ګوره مونږ هو ډېرې هلې ځلې کړې تحریک انصاف لپاره ما په کې قرباني مور کړې ده ویني او مونږ وی چې دا عمران خان راشي نو زمونږ به نامل بدل شي مونږ په کې ډېر زیات مهنت شپې تمرینې کتلې ورځ تمرینې کتلې او مونږ په کې ډېره مهنت کړې ده بیا دیکھ چې 2013 الیکشن شو نو البته هغه د دې حکومت نه ډېر بهتره زګه خلکو ولا بیا دوباره حکومت ورکو بیا ولا دوباره حکومت د دې لپاره ورکو چې ان شاء الله زمونږه د عمل په نورم ترقی وکړي او چون کې 2018 الیکشن چې وشو تر اوسه پورې نو عوام ډیر مایوسه دي نسنا د مهنګای نه مایوسه دي د تبدیلې په نوم باندې ډیر خلکو هلې ځلې وکړي خو څه پیدا ونه کړو عوام ته ډیر زیات مشکلات او تکلیف دی ځکه چې یو مزدور طبقه په 200 روپو کې به هغې څه څه کوي دوه وخته روټۍ نشي خوړلی وی ورځ دا تاسو ته زه یاد دهاني درکوم چې څنګه عرفان ملک صاحب خبر وکړه چې مونږ په کې وینه هم توی کړې ده نو بې شکه په سوالې کې چې کوم جلسه وه د پاکستان تحریک انصاف نو هغې کې دوی په بم لګېدلي وو او د دې د خېټه چې دی هغې کې سیری شوې وه او دې د مرګ د خولې نه بیا واپس شوې دي عرفان ملک صاحب څنګه چې تاسو وویل چې نن د دې مهنګایۍ په وجه باندې چې دی او ګراني ډېره شوې ده او یو عام محنت کش چې دی هغه ته ډېر زیات تکلیف دی نو تاسو خو د 200 روپو ذکر کو خو ستاسو په علم کې راولمه چې عقیدي شي تاسو په علم کې وي بم چې ډېر خلک داسې دي چې هغه په هوټلو کې کار کوي یا ریړې لګوي یا خرګاړي چلی یا یو فیکټری کې دلته چې کوم صبح خیبر پښتونخوا کې خو داسې فیکټری هم نشته چې د هغوی د کراچۍ په شان دي یا د پنجاب په شان دي تنخواګانې وي هغوی د دلته اته زره 2000 روپۍ تنخواه 15000 روپۍ ورکوي بلکې لازمي تنخواه چې حکومت کومه مقرر کړې ده عام چاله نه ورکوي تاسو په کم نظر باندې ګورئ چې آیا دې خبرې چې کمې دي هغه څو حده پورې پوره کړې هغه خبرې وکړو یو هم پوره نه شوه به حد چې مهنګۍ زیاته کړه په هر یو شیز باندې ټیکس لګول تا حکومت بالکل ناکام دی ته ایشیا بینک تم لاړې دیول بینک تم لاړې آی ایم ایف تم لاړې دی چې څومره وعده کړې وي مکمل باندې ناکام دی او دی حکومت ته زه ناکام حکومت وایم ځکه چې د عوامو له سره لیپ ورنه کوم تاسو نو به راځو او پوښتنه به کوو چې پاکستان فلاحي تحریک دا هغې چې کوم یو سوچ او فکر دی یا د هغوی چیرمن چې دی فضل الرحمن خان یوسفزئی هغوی چې کوم ستاسو نیګوسیشن هغوی سره کیږي
نو هغه د موجوده حالاتو ته په کم نظر باندې ګوري. موږ چې دا کومه پاکستان په لای تیری او خلې دا د لپاره دا کړی دا چې د عمل حالات ډیر زیات په بل طرف روان دي. نو ان شاء الله دا زموږ پارټي چې کومه ده دا به د عوامو پارټي دا به د مزدور کار پارټي دا به د غریبې طبقې پارټي او ان شاء الله تعالی هم دې به پکې دې پارټي الیکشن منکو او بلدیاتی الیکشن منکو صوبائی الیکشن منکو ان شاء الله نمنګ پکې بھرپور ایثار تاسو عرفان ملک صاحب د فضل امان صاحب چې کوم چیرمین دی ستاسو د هغوی شخصیت ته په کم نظر باندې ګورئ عوام ته هغې په باره کې څه وایي؟ زمونږ چیرمین صاحب فضل امان خان ډېر نایس کس دی، ډېر غریبې طبقې سره کس دی او هغه وایي چې دا غریبه طبقه زه روچته کړم دی په خپلو پښو درومه دی له زه څه وکړم هغې په محنت کښې هغه ډېره زیات دي منډې تړلې هلې ځلې شروع کړې دي. عرفان ملک صاحب د پاکستان فلاحي تحریک کوم ستاسو کیبینټ چې دی یا د هغې کوم تشهیر چې دی اکټیویټي یعنی هغې دې وخت د ملک په کم کمو حصو باندې دي او تاسو سره په ملګرتیا ډله کې کم کم خلک داسې شامل شي چې ډېر خاص وي؟ موږ سره خو په ټول پاکستان کښې کابي نشته او موږ سره ډېر تکړه تکړه کسان دې پارټۍ ته راغلي دي او موږ سره دې پارټۍ کښې زیات تر ډاکټرز دي انجینیرز دي او ډېر ښه طبقې والا خلک موږ سره دې پارټۍ کښې تعلیم یافته کسان دي او ان شاء الله هغه سوچ لري چې هغه به د پاکستان بالکل ملاتړ وي او زمونږ سوچ دا دی چې پاکستان به یو فلاحي سټیټ وي. عرفان ملک صاحب خواتین په حقله باندې تاسو سره پوښتنه کوم چې پاکستان فلاحي تحریک کې چې کوم خواتین وینګز دي ستاسو هغه په کم کم ځای کې دي او څه پوزیشن دی د هغې چې خواتین دې طرف ته ستاسو طرف ته را روانې دي پولیټیکل بیس باندې؟ بالکل زمونږ خواتین وینګ شته زمونږ په احمد آباد کښې دي په لاهور کښې دي په کراچۍ کښې دي په سندھ کښې دي په پېښور کښې دي په مردان کښې دي زمونږ رهنمائی کوي کور په کور ګرځي او زمونږ دا پیغام رسوي پاټۍ. عرفان ملک صاحب پاکستان فلاحي تحریک بنیادی فوکس څه دی په څه باندې دی؟ زمونږ فوکس په عام پاکستان عام شهري باندې او غریب خلکو باندې دی چې دا خلک روچت شي چې د غربت نه او غربت نه ختم شي او معاشي طور باندې دی مضبوط شي زمونږ فوکس دا دی. او زمونږ دویم فوکس دا دی چې د پاکستان انډسټریز آل بحال کړو او زمونږ دا سوچ دی چې پاکستان انډسٹریز دې بحال شي او زمونږ دا ملک دې معاشي طور باندې ترقی وکړي لکه چاول شو زمونږ د پاکستان په دنیا کښې په ایک نمبر شو ایک نمبر چاول چې هغه واپس بحال شي نمبر دو لیدر چې هغه بحال شي کاټن زمونږ کاټن کپڑه بتله زمونږ ډېر شیزونه تله نو زمونږ دا سوچ دی چې دا دې واپس انشاءالله بحال شي او معاشي ترقی زمونږ نه ملک کی. عرفان ملک صاحب پاکستان فلاحي تحریک یقینا څنګه نور سیاسی پارٹی دی د دې به هم لیبر وینګ وي او دا د دې حکومت نه هیله ده چې دې خپل اډر نه امپلیمنټ کولی نو ځکه چې د مزدور وړومبی حق د مزدور دی زمونږ په پاکستان کښې چې مزدور طبقه دې روچته شي او زما دا ارمان دی چې پاکستان معاشي لحاظ سره استحکم شي او دا روچت شي او زمونږ چې څومره انډسټریز دي دا بحال شي. پاکستان فلاحي تحریک چې دی اپکمنګ بلدیات دپاره څه پروګرام لري او ستاسو تیاری آیا مکمل دی؟ اول خو د دې نه دا خبره کومه چې دا حکومت ناقصه کارګردګۍ نه
نشي دي الیکشن نتفتي ملي هي نشي کوله بلديات دبر هوجي دي بیا بیا ٹائم فریم ورکي چي ان شاء الله کیږي با دي هو ٹائم ورکي خدا الیکشن بالکل بلدياتي نشي کوله دي تا خپل شکست معلوميږي چې به موږ شکست کړو دي د وجه دي الیکشن نه کوي کو الیکشن کیږي نو ستاسو تیاری کوم د تر رسیدلې ده زمونږه تیاری هو بالکل بھرپور طریقے سے منگا الیکشن لڑاؤ نمو تیارے بالکل سیٹ تے او منگا اریو یوسو کی خپل خپل کسان رو کینڈیڈیٹ کو او ابھی ٹائم فریم دسمبر چ ڈیسائیڈ کرے دے ٹائم بر کو چ دی اگے دی زمو ہو کینڈیڈیٹ بالکل تیار دی جسنگ دا الیکشن ڈیٹ اناؤنسمنٹ شی نمنگ بخپل ہلے زلے خبر کو سر شروع ہو چیئرمین الیکشن یا دا میئر الیکشن دا پاکستان سو سم پروگرام دے چونکہ زمو خدا لمبے الیکشن دے او من سر ډیر ټایم اتا خو کینڈیڈیټ شا مزدور کا خو او من با بھرپور مزدور لیڈران تا سر دی بالکل مزدور لیڈران او من با خو کڑک مقابلہ کو ستا سخکاری چې سټونه بار او ان شاء الله بالکل بھائی سن زرائے دا سی وئی چی 2022 چی دی دا جنرل الیکشن کال دی نو پا جنرل الیکشن پا بارے دیتا سو بھائی زو خدا ویم کنا چی دی لے دی مکور کی دا ٹیم دے برابر کی زکا چی لے تبدیلی پنون دی خلقو تا پتا ہو لے دی نو چی پورا ٹیم ہو لے اور کی پرے دی نو پخپل ٹیم چی الیکشن ہو شی نو بہتر ہو لے عوام ته هم پته ولګي چې دا پنځه کال دي تیر کړه چې دي پکې عوام د پاره سو کړه او د دې تبدیلې مکو چې پوره وخت پوره شي ځکه چې موږ مولا وټونه ورکړې دي چې خلکو ته پته ولګي بیا به سبا وي چې بیدا حکومت رالا وګورځو نو موږ وي تبدیلې راوستا نو مکو چې دا پنځه کال دي پوره کی مہنگائی ندی خاتمے پورے بزمونگا جدو جہ جاری میں ارفان ملک سے بھی بیرہ بھی بیارہ دو جنرل الیکشن لا اور جنرل الیکشن کی بتا سنے دا معلومات کم چھے آیا وہ جنرل الیکشن پخبر مقرر وقت باندی کی گی یا 2022 کی گی نو ستاسو دا پاکستان فلائی دیری بس سکو دی شنی آل اوپر پاکستان یا آل خیبر پختونخوا زمان کو پٹول پاکستان کے انشاءاللہ کنڈیڈیٹ ہوئے گی او الیکشن کے اوپر پور اسال یو الیکشن دا لڑا ہو زب اخپل لیلین کو تا برون خوین دا دو گیا ما چی پدے پاکستان بار دے درے پی ری پیپل پارٹی حکومت کرے رے آیا پیپل پارٹی روٹی کپڑا مکان وادی پورا کری دا ہری دریو کالو کے دا پاکستان سپوزیشنو او نن سبا چې په پاکستان باندې څومره قرض را باندې باندې چې څومره حکومتونه کړي مخکو نو چې داوی باندې دا کې چې څومره څومره اشاره به چې دې څومره پیری حکومتونه کړي دي نو هغي پاکستان مقروض کړي او چې مون نو ګورو نو دا شانته د پاکستان مسلم لیگ مون هغه دوه درې پیری حکومتونه وکړه ملک مقروض کو نو سو شو آغرے بارو تختیبا بار ناستے رات لے نشی پاکستان تا نو دا سے اولو تا نا پاکستانی سے اجت نشتا زکا چی دا دا عوامو خیر خوانی دی خپل جیبو نڈا کئی کرزو ناخلی خپل علمارے ڈا کئی او بیا بمنگا دی موجودہ حکومت دی تبدیلے نارے دو گورو چی سمرا
حکومتونه دې شي دي دی په دریو کال کې داغې نه زیاته قرض واغست او ملک دې دې ترور سو چې خلکو ته روټې نه ملایږي هغه پورې یعنی چې سو زو خپل نوجوان طبقه او محنت کش طبقه ته خپل خویندورونو ته د پاکستان بلاهي تحریک پیغام ورکوم چې دا یو سپا سوترا پارٹی دا کې چې څومره تعلیم یافته دي محنت کش طبقه هغه ټول باکرداره دي او خصوصي زموږ د دې پارٹی پاکستان بلاهي تحریک چیرمین ډېر نایس کس دی ډېر ښه سړی دی او د غریبانانو ډېر زیات همدرد دی او د هغې سوچ د یو عام عوام په شان دی چې دا به مونږه مخکې بوځو دا به ترقي د دې عوامو ترقي به کو او هغې دا سوچ لري چې زموږ د ملک به ترقي څنګه کوي دا عوام به ترقي څنګه کوي نو هغې لپاره هغه ډېر زیات محنت شروع کړی دی او انشاءالله زه امید در به کوم چې زموږ پارٹی به ځي مخکې انشاءالله تعالی او زه د پاکستان بلایی تحریک صوبایي صدر په حیثیت باندې تاسو ټولو عوامو ته دعوت در کوم راشئ او د پاکستان بلایی تحریک حصه جوړه شي زموږ سوچ او ستاسو سوچ بالکل یو دی منګه په دې ملک کې امن غواړو منګ په دې ملک کې روزګار غواړو منګ په دې ملک کې ترقی غواړو نو ان شاء الله تعالی دا ملک په ډیر په ترقی باندې روان ان شاء الله تعالی او یو خاص خبره زه تاسو سره شیر کوم دا سي نوجوان طبقه چې سیاسي شعور لري هغه دې راشي او پاکستان بلای تحریک حصہ دے جوڑے چی او مخ پوڑان دے دا پارٹی مخ کے بوجی